مهم و خبرونو سرټکی. هغه راپورونه رد شول چې ګواکې عبدالغنی برادر په دوحا کې له امریکایي چارواکو سره لیدلی دي. د بهرنیو چارو وزارت هغه راپورونه رد کړل چې ملا برادر له جک سلیوان سره ولیدل. د افغانستان اسلامي امارت هغه افواهات ردوي. ملګري ملتونه په افغانستان کې له زیانمنو خلکو سره مرسته کوي. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ په روان کال کې په افغانستان کې له 3 میلیونه ډیرو کسانو سره د مرستې اعلان کړی دی. په کابل کې د سون توکو بیې د کنټرول لپاره د ځانګړې کمیټې جوړول. دغې کمیټې په کابل کې د هر ټن سکرو بیه 9000 افغانۍ اعلان کړې ده. در 4 زون شهر کابل به مقدار 400,000 تن زغال سنگ جابجا و پیتون آن به 9000 افغانۍ به شهریان کابل به فروش رسانده شد. په سیول که ده گانی گونی لامل لگ تر لگ 150 کسان وژل شویدی. ده جنوبی کوریا په پلازمینه که ده هالوین ده جشن پر محال ده گانی گونی لامل لگ تر لگ 150 کسان وژل شویدی. سلامونه، ستړي مشي، وخت مو په خیر. بشپړ خبرونو ته ښه راغلاست. محمد وسیم وسال یم. د بهرنیو چارو وزارت په دوحا کې له امریکایي چارواکي سره د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال له لیدنې په اړه راپورونه رد کړل او هغه یې بې اساسه وبلل. تر دې وړاندې داسې راپورونه خپر شوي وو چې د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال عبدالغني برادر به ډېر ژر د امریکا د ملي امنیت له سلاحکار او د دغه هیواد د استخباراتو له مرستیال سره پر ځینو مسایلو خبرې وکړې. خو یو شمېر کارپوهان په دې باور دي چې د امریکا او اسلامي امارات ترمنځ د خبرو لیوالتیا شته او ښایي په یو میاشت کې د دواړو هیوادونو ترمنځ خبرې وشي. په دوحه کې له امریکایي چارواکو سره د ملا برادر د خبرو په اړه د راپورونو ردېدل. د بهرنیو چارو وزارت د امریکا د ملي امنیت له سلاحکار سره د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال عبدالغني برادر د کتنې او په نږدې راتلونکي کې د دغه هیواد د استخباراتو د اهمیت په اړه راپورونه بې اساسه بللي دي. دغه وزارت په یو خبر پاڼه کې غوښتي چې د دا ډول افواهاتو په خپرولو سره د خلکو د اندېښنو لامل نه شي. د افغانستان اسلامي امارت هغه افواهات ردوي چې ګواکې په نږدې راتلونکي کې به د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال الحاج ملا برادر خان په مشرۍ د امریکا متحده ایالاتونو د ملي امنیت سلاحکار جک سلیوان او د سی آی ای مرستیال ډیوډ کوهن سره په دوحه کې پر ځینو موضوعاتو لیده کاته ولري. تر دې مخکې مډرن پالیسي خبر ورکړی و چې د عبدالغني برادر په مشرۍ د اسلامي امارات یو پلاوی به د نومبر میاشتې په پای کې په قطر کې د ملي امنیت له سلاحکار او د امریکا د استخباراتو له مرستیال جک سلیوان او ډیوډ کوهن سره وګوري. و احتمال دارد که صحبت های در طول همین مدت شاید یک ماه صورت بگیرد به سطح منطقه و بعدا احتمال دارد که سیاست های بین المللی هم ایجاب میکنند که در قبال افغانستان به تفاوت نماند. لبلی خواه گلبدین حکمتیار در جمعه دل منزه په خطبه که در کابل و واشنگتن ترمنز در خبرو نوی پڑاو پڑاگه کرد. د حزب اسلامي مشروي اسلامي امارات هڅه کوي چې د دوحې د هوکړې په څیر له امریکا سره هم تړون لاسلیک شي. میبینیم که ایالات متحده امریکا سلسلې جدید مذاکرات با طالبان را آغاز کرد، آن هم در مستوای هیاتای بلند پایه. په همدې حال کې امریکایي او افغان چارواکو په دې وروستیو کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د ټینګولو هیله ښودلې ده. به صورت عموم هم توماس وست گفته که میخواهد تعامل داشته باشه با کابل و هم حکومت در افغانستان گفته که میخواهد تعامل داشته باشه. این جریان آینده است. خب این که کسی نظر پردازی کرده که فلان شخص با فلان مقام ملاقات خواهد کرد، این پیش از وقت است و نظر پردازی هم دربارهش پیش از وقت است. نږدې یوه میاشت وړاندې په کابل کې د القاعدې د مشر له وژل کېدو او په هیواد کې د امریکایي بی پلوټ الوتکو د ګزمې په اړه د دواړو هیوادونو استخباراتي چارواکو په دوحه کې سره وکتل او خبرې وکړې.
د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالی کمشنری اعلان کړی چې سږکال به په افغانستان کې له 4 میلیونه ډیرو کډوالو ته مرستې وویشل شي. دغه سازمان وایي چې تر اوسه یې له 1 میلیون څخه زیاتې کورنۍ څاروي او ارزولي دي چې له دوی سره به نغدې پیسې، جامې او د کور سامانونو مرسته وکړي. اسلامي امارات تر دې وړاندې هم له بشري ناورین سره د مقابلې لپاره د نړۍ د مرستو هرکلی کړی او د افغانستان خلکو ته یې د لا زیاتو شریم مرستو غوښتنه کړې ده. په افغانستان کې له بېځایه شوو او اړمنو کسانو سره د مرستو دوام. د کډوالو چارو عالي کمشنری وایي د 2022 میلادي کال له پیله تر اوسه په افغانستان کې له 4 میلیونو ډیرو افغانانو سره مرسته شوې ده. په 2022 کال کې تر اوسه پورې د کډوالو چارو عالي کمشنری په ټول افغانستان کې له 4.6 میلیونه زیانمنو شوو کورنیو سره مرسته کړې ده. دغه سازمان په یو راپور کې وایي چې په کور دننه یې له 1 میلیون ډیرو اړمنو کسانو ارزونه کړې او په پام کې ده چې نغدي پیسې، جامې او د کور توکي ورکړل شي. با آمدن زمستان سرد پیشرو، کمک های بشر دوستانه و کمک های جامع جهانی به نیازمندان و هموطنان ما یک عنصر حیاتی است. اما ای که در این کمک ها حق به اقدار برسد، باید این پروسه سوی نهادهای مدد رسان و همچنان حکومت نظارت دقیق صورت بگیرد. در نړیوالو مرستو سره سره د هیواد یو زیات شمیر وګړي اوس هم په ناوړه اقتصادي شرایطو کې ژوند کوي او بشري مرستو ته بیړنۍ اړتیا لري. استفاده از شیوه‌های ناکارآمد و نامناسب اقتصادی است که تانستن مدیریت این کمک ها را به سکتگی مواجه بکنه. نبود فضای نظارتی، عدم کنترل، نبود تشخیص نیازها به گونه اساسی و اولویت بندی نامناسب از مهمترین دغدغه‌های مدیریتی است که تانسته شیوه مدیریت کمک ها را به مشکل مواجه بکنه و از مؤثریت این کمک ها بکاهد. اسلامی امارات تر دې وړاندې هم په افغانستان کې د بشري ناورین د مخنیوي په موخه د نړیوالو او مرستندویه موسسو د مرستو هرکلی کړی او له هغوی څخه یې د لا زیاتو بشري مرستو غوښتنه کړې ده. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال په مشرۍ په راتلونکي ژمي کې د سون توکو بیو د کنټرول لپاره ځانګړې شوې کمیټې پریکړه کړې چې د سوړ موسم په رارسېدو سره به 4 لکه ټنه سکاره د کابل په 4 برخو کې ځای پر ځای کړي او هر ټن به په 9000 افغانۍ پلورل کېږي. دغې کمیټې د مایع ګازو د بیو په راټیټولو او کنټرولولو هم ټینګار کړی دی، خو یو شمېر کارپوهان بیا ښاریان په دې باور دي چې د سون توکو بیو ټاکل شوی اندازه کافی نه ده او دا به لا هم لوړه ده. اسلامي امارات په راتلونکي ژمي کې د سون توکو د بیو د راټیټولو لپاره د لازمو اقداماتو اعلان کړی دی. د افغانستان د سوداګرۍ او صنایع وزارت وایي د عبدالغني برادر په مشرۍ په راتلونکي ژمي کې د سون توکو بیو د کنټرول لپاره ځانګړې شوې کمیټه ایجاد او وایي دغې کمیټې پریکړه کړې چې 4000 زره ټنه سکاره د کابل په 4 برخو کې ځای پر ځای کوي او د ژمي موسم په رارسېدو سره هر ټن به په 9000 افغانۍ پلوري. دغه کمیټه د خصوصي سکتور او د نفتو او ګازو دولتي شرکت سره په همغږۍ په راتلونکي ژمي کې د مایع ګازو د بیو د کمولو او کنټرول لپاره د اقداماتو په اړه هم خبرې کړي دي. در این جلسه فیصله گردید که در 4 زون شهر کابل به مقدار 400 هزار تن زغال سنگ جابجا و فی تن آن به 9000 افغانی به شهریان کابل به فروش رسانده شود. همچنین در این کمیته اختصاصی در مورد کنترل قیمت گاز مایع و ذخیره سازی آن در هماهنگی با سکتور خصوصی و شرکت دولتی نفت و گاز تدابیر لازم اتخاذ کردید. ښاریان کسه هم په هیواد کې د خلکو اوسنی اقتصادي وضعیت ته په پام سره د دغو بیو د لوړوالي خبره کوي او زیاتوي چې حکومت باید په راتلونکي سوړ موسم کې د سون توکو او خوراکي توکو د بیو د راټیټولو لپاره لا زیاتې هڅې وکړي. زغال قیمت ها تونی 9000 مردم خریده نمیتونه، ایرا باید یک فکر سرش بکنه بیادر. بنان یک چارش میشه، مردم مشتک داره، به زغال که نباشه زمستان نمیشه. مردم بسیار چیست بیچاره است، بیادر چیست خریده نمیتونه، 400000 6 میلیون نفوس است. یو شمیر پوهان په کابل کې د ډبرو سکرو د پلور لپاره ټاکل شوی اندازه کافی نه بولی. مقدار 400000 به تمام افغانستان کار نمی. اگه شما مقدار 400000 تنها به کابل بگیریم، در کابل هم کم نه. عموم جا برابر نمیشه. برای کابل 6 میلیون نفر زندگی میکنه. این 6 میلیون نفر در وقت زندگی کرد، 1 میلیون خانواده است و 1 میلیون خانواده که اگر
50% خانواده هم استفاده بکنه، ما میبینیم که 500,000 تنها به کابل کار میاد. دا په داسې حال کې ده چې هر کال د ژمی موسم له را رسیدو سره د هیواد په بازارونو کې د سون توکو بیې لوړیږي او د هیوادوالو اندېښنې ورسره زیاتیږي. خو د افغانستان د صنایعو او سوداګرۍ وزارت بیا هم په راتلونکي سوړ موسم کې د سون توکو د بیو د لوړوالي د کنټرول لپاره د دغه وزارت د هڅو خبر ورکوي. د هرات د سوداګرۍ او پانګونې خونې سباندې 12 تنه جلغوزي اروپا ته صادر کړي دي. د دې خونې مسئولین وایي د دې محمولې ارزښت شاوخوا 1500 ډالره دی چې ټاکل شوی د اسلام قلعه له بندر څخه ایران ته وارد شي او بیا ترکیې ته ولیږدول شي. د لویدیځ زون د صادرونکو اتحادیه وایي چې هر کال د 250 میلیونو ډالرو په ارزښت بیلابیل صادراتي توکي آسیایي او اروپایي هیوادونو ته صادریږي. لومړی صادراتي محموله چې په پام کې ده د اروپا بازارونو ته ولیږدول شي. یو خصوصي شرکت شاوخوا 12 تنه جلغوزي بسته کړي او جرمني ته یاستوي. که څه هم د صادرونکو پر وړاندې شته ننګونې تر اوسه په بشپړه توګه نه دي حل شوي، خو د هرات د سوداګرۍ او پانګونې خونه د اسلام قلعه بندر له لارې ایران او بیا د اروپا بازارونو ته لیږدوي. برای اولین بار یک معموله بزرگ مغز جلغوزه از زوزه غرب به اروپا و کشور جرمنی صادرات میشه که مسیر راه از اسلام قلعه به ترکیه میره و از ترکیه مستقیما به اروپا مواصلت میکنه و ارزش از بالای 500,000 دلار میباشه و قبلا هم شرکت های صادرکننده همچین ابتکارات داشتن ولی با توناج کمتر صادرات میکردن. ده هیواد دلیدی زون ده صادرونکو اتحادیه هم وایي چې هر کال 500 ډوله بیلابیل مواد چې وچه او تازه میوه او همدارنګه حیواني محصولات هم پکې شامل دي بهر ته صادرېږي. د دې اتحادیې مسؤلین ټینګار کوي چې زیاتره صادرات د هیواد له لویدیځو سیمو څخه کیږي. اگه ما صادرات کل افغانستان بیایم ببینیم در کل 1 میلیارد دلار که صادرات که افغانستان داره حدودا 250 میلیون تا 300 میلیون دلار از حوزه غرب افغانستان و ولایت هرات است. پکیج خیلی عالی با کیفیت بالا استفاده کردیم که تمام کیفیت ها کوالیتی اروپا داره که همین چیز شما شاهد هستیم میبینیم. این از ولایت های جلال آباد و اینا ما خریداری میکنیم از خود زاره، بعدا با دستکام مغز میکنیم. خود هرات سیمه ایز چارواکی وی بحرانی و بازارونو تا ده با کیفیت توکو ده صادراتو ده زیادواری لپاره حدسی روانی دی. ډیری توکې د هیواد له لویدیځو سیمو څخه صادریږي، خو د دغه وضعیت د ښه کیدو لپاره لا ډیر کار ته اړتیا ده. ولو که تر اوسه پورې دا برنامه نه ده تکمیل سوې، وزارت تجارت او صنعت برنامه روانه ده پر دې باندې چې باید هغه سهولیت چې کوم سهولیت و تاجرانو صنعتکارانو ته برابر سوي دي، د دې سالوه نورې هم هغه برنامې باید برابرې کړي. امارت اسلامي او افغانستان بلکې په دا فکر کې دی چې هغه برنامه و هغه طرح جوړوي چې و تاجرانو ته سهولیت پکې برابر شي. اوس مهال شاوخوا 40 شرکتونه د وچې او تازه میوې، د طبي نباتاتو، حیواني محصولاتو او د صادراتو په برخه کې په کار بوخت دي او په سلګونو کسان په دغو شرکتونو کې کار کوي. تیره ورځ په کابل کې د یو خصوصي پوهنتون لخوا د هنر تر نامه لاندې یو نندارتون جوړ شو. د دغه نندارتون جوړونکي وایي چې له دغه نندارتون څخه یې موخه ځوان نسل ته د هیلو ورکول او د خپل هنر ښودنه ده. له بلې خوا دغه نندارتون د محصلینو لخوا له تود هرکلی سره مخ شوی دی. هغه زده کوونکي چې د خپل هنر په ښودلو سره ځوان نسل ته امید ورکوي. تیره ورځ په کابل ښار کې د هنري نندارتون تر نامه لاندې په یو نندارتون کې د خصوصي پوهنتون یو شمېر محصلینو خپل هنري آثار نندارې ته وړاندې کړل. د دغه نندارتون مسؤلین وایي چې د دغه نندارتون له جوړېدو یې موخه ځوان نسل ته د هیلو ورکول او د خپل هنر ښودل دي. هدف از این نمایشگاه امید دادن به جوانهایی بودند که آثار هنری زیاد داشتند اما در دههای اخیر نتونستند که اونا را به اشتراک بگذارند و نتونستند که امید پیدا کنند به اینکه دوباره روی هنر کار کنند و مثل از اینکه یک وظیفه بی ارزش باشه برشان مانده بود.
د دغه نندارتون ګډونوالو د دغه ډول نندارتونونو د جوړېدو هرکلی وکړ او له ځوانانو یې وغوښتل چې په هر پړاو کې خپل استعدادونه څرګند کړي. امارات اسلامی است که زمینه را برای کسایی که هنرمندای ما که در کشور هستن زمینه را مساعد کنن تا هر شخصی که در افغانستان هر هنری را داره هنر خود را بروز بده. دویله اسلامی امارات څخه هم غوښتنه کوي چې د ځوانانو ملاتړ وکړي او د هنری استعدادونو د ودې لپاره زمینه برابره کړي. هر هنرمندی که مثلا جوان هستن چه جوان هستن چه افکار جوان دارن نگذارن که هر موردی که پیششان است آنها خاموش بمانند. اگر در هر مقطعی آنها ممتاز هستند، در هر مقطعی آنها خلاقیت دارند، در هر مقطعی آنها ابتکارات دارند، همیشه بگذارن آنها را مردم ببینند. دا په داسې حال کې ده چې د چارواکو په وینا د تیرو کلونو په پرتله په هنري نندارتونونو او پروګرامونو کې د زده کوونکو ګډون کم شوی دی. د جنوبی کوریا په پلازمینه سیول کې د هالووین د جشن پر مهال د ګڼې ګوڼې له امله لږ تر لږه 150 کسان وژل شوي او تر سلو ډیر نور ټپیان شوي دي. همداراز د سومالیا په پلازمینه موګادیشو کې د پوهنې وزارت د ودانۍ مخې ته د دوو چاودنو په پایله کې لږ تر لږه 100 تنه وژل شوي او 300 نور ټپیان شوي دي. او روسي اعلان وکړ چې په هغه تړون کې خپل ګډون ځنډوي چې د تور سمندر بندرونو لارې د اوکراین د غلو صادراتو ته اجازه ورکوي. نور حال په دې ویډیوي بسته کې. د جنوبی کوریا په پلازمینه سیول کې د هالووین په یو جشن کې د ګڼې ګوڼې له امله لږ تر لږه 150 کسان وژل شوي او تر سل ډیر نور ټپیان شوي دي. پیښه هغه مهال رامنځته شوه چې د سیول دایتون ولسوالۍ یونګسان سیمه کې په زرګونو کډوال په یو تنګه کوڅه کې بند پاتې وو چې ډیری د ګڼې ګوڼې له امله وژل شوي دي. دا پیښه په جنوبی کوریا کې په وروستیو کلونو کې تر ټولو خونړۍ پیښه بلل کیږي. د یونګسان سیول ولسوالۍ د وروژنې څانګې مشر چوی سونګ بوم وویل چې احتمال شته چې د مړو شمېره لوړه شي. اټکل کېږي چې شاوخوا 100,000 کسان په یوتون کې د هالووین لمانځلو لپاره راټول شوي. دا په سویلي کوریا کې د کورونا ناروغۍ له پیل راهیسې د هالووین تر ټولو لوی جشن وو. د دغه هیواد حکومت په وروستیو میاشتو کې د کورونا ناروغۍ په تړاو محدودیتونه کم کړي وو. د دغه هیواد حکومت د دې پیښې په مناسبت عام ماتم اعلان کړی دی. د سومالیا په پلازمینه موګادیشو کې د پوهنې وزارت د ودانۍ مخې ته د دوو چاودنو له امله لږ تر لږه 100 تنه وژل شوي او 300 نور ټپیان شوي دي. لومړۍ چاودنه د وزارت تر څنګ له ګڼې ګوڼې ډکې سیمې ته څیرمه وشوه او کله چې امبولانسونه او خلک مرستې ته ورغلل دویمه چاودنه وشوه او د تلفاتو او ټپیانو شمیر زیات کړ. د سومالیا ولسمشر حسن شیخ محمود د چاودنې له ځای څخه تر لیدو وروسته وویل چې د دغه هیواد خلک په ډله ییزه توګه وژل شوي دي. د ښاغلي محمود په وینا ښایي د قربانیانو شمیر نور هم زیات شي. هغه حکومت ته د ټپیانو د درملنې امر وکړ چې د ځینو روغتیایي حالات نازک دی. که څه هم ولسمشر د دغه برید پړه د الشباب اسلامي ډلې پر غاړه اخیستي خو تر اوسه کوم فرد یا سازمان د دې دوو چاودنو مسؤلیت پر غاړه نه دی اخیستی. محمود چې سکال دغه مقام ته ټاکل شوی باور څرګند کړی چې هیواد به یې د افراطیانو پر ضد جګړه په بریالیتوب سره پای ته ورسوي. الشباب ډله د سومالیا نسبتا لویه برخه تر کنټرول لاندې لري. د شنبې د ورځې برید په داسې مهال کې شوی چې مرکزی حکومت په هیواد کې د ترهګرۍ د لمانځړلو لپاره نوي پلانونه چمتو کول. الشباب معمولا د هغو بریدونو د مسؤلیت له منلو ډډه کوي چې دوی یې ترسره کوي. د الشباب لخوا ترسره شوي ډیری بریدونه خورا وژونکي دي. روسي اعلان وکړ چې په هغه تړون کې خپل ګډون ځنډوي چې له مخې به د تور سمندرګي بندرونو له لارې د اوکراین غلاجات صادریږي.
روسی تر دې مخکې اوکراین تورن کړی و چې د تورې بهیرې په سیواستو پل بندر کې پر خپلو بیړیو د بی پیلوټ الوتکو برید کړی دی. اوکراین د برید پړه نه ده منلې او د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زلنسکي د روسیې دا اقدام په بشپړه توګه د وړاندوینې وړ بللی دی. روسیې هم پرته له دې چې شواهد وړاندې کړي، برټانوي ځواکونه د شنبې د ورځې په برید کې په لاس لرلو تورن کړي دي. په ځواب کې د برېټانیا دفاع وزارت وویل چې روسیه په زیاته اندازه د دروغو ادعاوې خپروي. د روسیې د دفاع وزارت ویلي دي چې د شنبې په ورځ په برید کې کارول شوې بې پیلوټ الوتکې هغه کښتۍ په نښه کړي چې د غلو دانو په سوداګرۍ بوختې وې او یوه کښتۍ ته لږ زیان رسېدلی دی. څو ساعته وروسته د روسیې د بهرنیو چارو وزارت په یو بیان کې وویل چې روسیه نشي کولی د تور سمندر په نوښت کې د برخه اخیستونکو ملکي کارګرو کښتیو خوندیتوب تضمین کړي او د نامعلومې مودې لپاره یې پلي کول وځنډول. د افغانستان د فوټبال د 14 کلنو ملي لوبډلې چمتووالی په کابل کې د آسیا د 14 کلنو په سیالیو کې د ګډون لپاره دوام لري. دغه سیالۍ به د راتلونکې میاشتې له 11 نیټې څخه تر 13 نیټې پورې د تاجکستان په کوربتوب د افغانستان، ایران، تاجکستان، ترکمنستان او ازبکستان د 14 کلنو ځوانانو په ګډون ترسره شي. بلخوا په کندهار کې د باسکټبال د ملي لوبډلې د غوراوي 40 پړاو سیالۍ پیل شوې دي. دغه سیالۍ د یوې اونۍ لپاره د کندهار د عینو مینې په لوبغالي کې د 12 ولایتونو د 140 ورزشکارانو ترمنځ په لار اچول شوې وي. همدارنګه به په کندهار کې د فوټسال سیالیو پای او د هسپانیا لا لیګا فوټبال د 12 اونۍ د تعقیب په اړه هم واوري. د افغانستان د فوټبال فدراسیون په لوبغالي کې د آسیا د 14 کلنو سیالیو کې د ګډون لپاره د هیواد د 14 کلنو فوټبال ملي لوبډلې چمتووالی دوام لري. دغه سیالۍ به د راتلونکې میاشتې له 11 نیټې څخه تر 13 نیټې پورې د تاجکستان په کوربتوب د افغانستان، ایران، تاجکستان، ترکمنستان او ازبکستان د فوټبال د 15 ټیمونو په ګډون پیل شي. د هیواد د فوټبال د 14 کلنو ملي لوبډله به په دې سیالیو کې په خپله لومړۍ لوبه کې د ایران له 14 کلنو فوټبال ټیم سره مخامخ شي. په کندهار کې د باسکټبال د ملي لوبډلې د غوراوي 40 پړاو سیالۍ پیل شوې. د 12 ولایتونو د 140 ورزشکارانو ترمنځ دغه سیالۍ د یوې اونۍ لپاره د کندهار ښار د عینو مینې په لوبغالي کې روانې دي. د دغو سیالیو په لومړۍ لوبه کې د نیمروز او سمنګان د باسکټبال دوو ټیمونو په ګډه لوبه وکړه چې په پای کې د نیمروز باسکټبال لوبغاړي وتوانېدل چې مخالف ټیم ته د 46-16 په توپیر ماتې ورکړي. د همدې سیالیو په نورو لوبو کې هرات فراه ته 14-15، کابل د غور لوبډلې ته 15-8 او د ننګرهار د باسکټبال لوبډلې د غزنی د باسکټبال لوبډلې ته 28-23 ماتې ورکړه. په کندهار کې د فوټسال سیالۍ د نورزاد د فوټسال لوبډلې په اتلولۍ پای ته ورسېدې. دغه سیالۍ چې یوه میاشت مخکې د دغه ولایت د فوټسال په یو لوبغالي کې د 26 ټیمونو په ګډون پیل شوې وې، په پای کې د نورزاد د فوټسال د ټیم په اتلولۍ سره پای ته ورسېدې. د دغو سیالیو په پای لوبه کې د نورزاد او عباس د فوټسال دوه ټیمونو سره سیالي وکړه او په پای کې د نورزاد فوټسال لوبډلې وکولی شول د 0-3 په مقابل کې خپلې سیالۍ لوبډلې ته ماتې ورکړي او د دې سیالیو اتلولي خپله کړي. د اسپانیا لا لیګا د 12 اونۍ سیالیو په 4 لوبو سره دوام وکړ. په یو خورا حساسه لوبه کې د بارسلونا او والنسیا د فوټبال دوه ټیمونه د والنسیا په مستایا لوبغالي کې سره سیالي وکړه او په پای کې بارسلونا وکولی شول چې والنسیا ته د 0-1 په توپیر ماتې ورکړي او په دې لوبه کې 3 مهم امتیازات ترلاسه کړي. د دې سیالیو په نورو لوبو کې ګادیز 2-3 اتلتیکو مادرید ته، المریا 1-3 سیلتا ویګو ته او رایو وایکانو 0-1 سیویا ته ماتې ورکړه. په لالیگا کې بارسلونا په موقت ډول د 1-0 په لرلو سره په سر کې ده. ریال مادرید د 1-0 او 1 کمې لوبې سره په 2م ځای کې ده او اتلتیکو مادرید د 3-0 په لرلو سره 3م ځای لري. درنو لیدونکو، مهم او روسی خبرونه همدومره، ولپاره لرنمو مننه. تر بیا ښه وخت.